झुंझुन में तपनुम को धस्ता सुरे जम सूरी के हमें तम जम स्तर गो क्यों इश्क जमाता गुना मीन मेदा गुना बस दो बंद हूँ नश्वा मिलो उसका डेविड सवो शुपारी तख हुई समला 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 का ना खई का ना रिलैक्स सशु उपमा हिस न तो बेहोशी बीवी डॉक्टरान भी चिताला आराम कोल पकार दी जस्ट रिलैक्स तब खशी वस खाई का ना जोगी शेवे यमा दैट्स ग्रेट जिदरला द खुराक सरावड़म जिदर बदला सूप रावड़मा तब कला रसमला पानसी उधरेगा पारी यो कदम मख के रानशे उधरेगा पारी यो कदम मख के रानशे बाबा बस कलू ने मचाड़ा बस बस का मचाड़ा बस तराजा की ना दलता बस का तराजा की ना दलता की ना मासरा की ना बच्चे मचाड़ा पारी पारी बस अखपल जान संभाल का हर सपने सिप की होगा ना बस उस तक पर जान संभाल का मुर्ज़दा मखतो दम प्रेनो खुदम तकूर ने रोविस तलमंजाम बस सब रुका उस पे शर्त अब नशे मली दे चरे होम ना आप पारी खबर वावरा स्तामूर मजबूरवा स्तापलार पवसियत के वर्ता हर से निकल हूँ तका उवाड़े हूँ हो हिस नशे का वले पारी तो वली दासी जाड़े पारी हर सब ठीक शी उस बच्चे रे मिन राजी अगो बच्चे रे मिन राजी तनूरा मजाड़ा बस ते पारी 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 बचे वावरा दा डेविड ताला सूप जोड़ कर दे लग शांति उखरा प्लीज लग उखरा लग शांति उखरा का ना प्लीज लोस ना दा उखरा प्लीज जमुंग दा पारा प्लीज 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 खुला कोला होगा
हेलो टीना आंटी, प्लीज की नहीं तासो। थैंक यू। लाल दीन पलेट रावड़ा टीना आंटी दा पारा। ना, जमड़ा यम। नाश्ता बना कोई? ना मड़ा। ओ, यस, मादा खबर कवला ची, शुकर दे ची, दा पारी तबियत नन देर खदे। आउ नन अगे लग देर सखड़े लीम दी। वाह, दा खुड़े रखा खबर दा। टीना आंटी दा सी की देशी चीज़ पागे पेसी मिलावे तो ला लाड़शम। ओ, यस, वाई नॉट, एनी टाइम। आउ डेविडम चिकला पकूर की आवाज़ भी नुबूर कीगी। अग्रवाल साहब खपल इज्म की कतूत तले दे। ता हर कला हलता रात लेशी। कलम चितो उजगार ये। जी जी जब खा मखा दर्शम। खा जबर जमा। प्लीज टीना आंटी प्लीज बयो खबर बजान शुअर कही चे। चिदा पई उसकी दा डेर ज्या चीटिंग कही। तेरे इख्तियार है। आओ। खमा अमी जब अगर मर डोड़े ला राजमा ठीक दा। आओ सदफ तब हुआ जी खशांति पखले होगी। ठीक दा जबर जमा। ओके टीना आंटी टेक केयर। डी रमनाना। डीर खा लग दे। आओ जमा डीर ख्याल साती डीर ज्यात। ओके कम ऑन क्विक नाश्ता पल खत्म का सुन तुम नशम खड़े टीना प्रेग दमड़े तावाना वृदल ची अग सो वेल वादी न वृदल ची माते सो वेल शाबा खपल पे खत्म का शाबा जरकवा हाँ गिलास उचत का शाबा गिलास रा उचत का उसका ओह शाबा कना द जानना माशुमा मजूड़ावा शांति गर्जी जिन्हें कला खुप सर दुपट्टा अचवा का नाम खराबी دا هر پلار زړه واړی تا چرته زما زړه ته کتلی دی چې زه چرې دا سوچ کوم چې زه به تا روز ختمه نو زما په زړه سما سیادلی راشي خو نه مکوي کنه زما بچې یو نه یو ورځ داسې راشي چې جنکه خپل کور ته ځي مون خو هیڅ هم نه یو او ته خبرې چې یو ځل ما ته هارډ اٹیک هم شوې دی زه غواړم چې زما په ژوند کې دا هر څه وشي تاسې خبرې مکوي تاسو पारी बस कनूर प्लीज
هغه سلمان راغله پتا پسی زما خوين زم رازم اوس څنګه ده خدا خکیگی ما ورتا ویستاسو خی ز ستاسو د پاره کافی راوړم اوس څنګه طبیعت دی ستا حوصله وکړه الله پاک دې تعالی د زړه صبر درکړي مکوی ماته دا دعا گانی اس خو بدی غم سر ز ټول جون تیروم ارمان چې ما دا بابا بھروسہ نه وی ماته کړی ارمان چې ما ته پته وی چې جون دومره ظالم هم دی ارمان چې ما وخت بیرته راوستې شوی د طوفانونو سره لوبې کول والا داسې منزلونه تیریږي او ژوند د یوټن موقع نه ورکوي پارسا اوس چې تا کومه لاره خوښه کړې ده په هغې باندې به اوس ته ټول ژوند سفر کوې خبر ہے واورا کته ڈیوډ په حق خبر کول غواړې نو زه هیڅ اورې دل نه غواړم اخر تبا تر کومه پوری د اغه نه خفایې زه دا غم مخوم لیدل نه غواړم جوزف تمره غصه ټیک نه ده ولی زکه چې هغه ستا زوی دی او هغه د هر جرم نه بری دی د خدای د پاره دا ته څنګه خبرې کوې ها هغه داسې کم جرم کړی دی د پاری مخ ته دې قتل دی څومره ښایسته او خنداګولې جینۍ وه هغه وس وګوره هر وخت خپله کمره کې خفا او زهیره ناسته وي هر څه ستا د زوی لاسه وشو جوزف اوس چې څه هم کېدل هغه وشو د بچو نه خو غلطیانې کیږي هم داسې خو به زده کړه کوي که نه بس اوس ته د مخکې سوچ وکړه ډیوډ دلته نشي اوسېدی وس هغه ته د پاری سره بل علاقې ته شفت کېدل پکار دي اوس به هغه چېرته ځي دا د هغه کور دی او هو د خدای دپاره ښځې ته ولې نه پوهېږې د عرفان کور زموږ د کور ګاونډي دی پاری هر وخت د خپل پلار کور ته ګوري او ژاړي ما څو ځله ولیده هغه د خپل کړکۍ سره خپه ولاړی داسې خو به هغه ناجوړه شي زما په خیال ته ټیک وې ټینا زه سوچ کوم چې هغه زموږ سوسایټي والا اپارټمنټ چې دی د هغې لیز ختمېدو والا دی موږ لیز نه رینیو کوو دیو دواړه بالته شفت کوو بالکل ته ټیک وې دا غوره ده او هغه ډیر لرېم نه دی ایریا به هم بدله شي کله پورې به خالی شي لومبی تاریخ ته به چابی میلاو شي اوکې اوس ته د ډیوډ د جاب دپاره هم څه وکړه د ډیوډ دپاره د جاب بندوبست وکړم ته غواړې چې هر شی هغه په پلیټ کې ورکړم په خپله هغه هیڅ نه کول غواړي کوي به که نه جوزف په کلاره
زما یو کزن د کوکو په یورپ کې هغه او د هغې هزبینډ د هغو هلته ښه بزنس دی د کراکوري سټور دی او هغه خپل کاروبار زیاتی ډیوډ به هلته ولیکو هغه به جواب هم وکړي په آرام سره به اوسیږي او چې کله هم هغه په محنت باندې کار وکړي که نه نو په خپله به سیټ شي زه به هم نن هغې ته خط ولیکم ته څومره ښه یې جوزف زه به کوشش کوم چې زر درشم بس چې د مور طبیعت لږ شانتې ښه شي تاسو ښه یې ښه زه به در سره بیا وروسته خبرې وکړم دا الله په امان د ارسلان فون و خیر خو جی موری ستاسو په وجه پریشانه دی وای چې تاسو هم بوزم چې دوبۍ ته لاړه شي نو زړه به دې خوشحاله شي ډېر ښه هلک دی تاسو ځئ که نه ما سره دوبۍ ته لاړه شه که نه موری چې تاسو دلته پرېږدم نو د ما سره به ستاسو غم وي اوس په دې کور کې پاتې شوي څوک دي پاریم لاړه ستا پلار هم لاړو او که زه هم لاړه شم نو زما کور به په تیارو کې ډوب شي بچی تو خپل فکر کوه خپل کور آباد که خپل خاوند او ماشومانو ته ګوره الله ماله ډېره حوصله راکړې ده که حوصله یې نه وې راکړې نو ما به هم ستا د پلار سره دا دنیا پرېښودې وه او تلې به و خو ګوره ژوندۍ یمه سا اخلم زما دا پاتې ژوند به هم ستاسې تیر شي مورې تاسو د ناامیدۍ خبرې مه کوئ دا قیامت په موږ دواړو راغلی دی او موږ دواړه به دا ګران وخت په یو ځای تېرو تاسو بس پریشانه کېږئ مه زه شابه تیار شه چرته ځو انټي خپل کور ته زه جی خپل کور ته څه مطلب ستا پلار ویلی دی چې تاسو دواړه اوس خپل کور ته زه مورې هغوی تر اوسه پورې خپه دي زمونږ نه مورې پلیز ووایه ورته چې مونږ معاف کړي پلیز اوس چې زه درته څه وایم هغه وکړې خو مونږ لاړ چرته شو هم دې خبرې له خو راغلی یم زمونږ سوسایټي والا فلیټ خالی شوی دی دا د هغې چابي واخله خپل پیکینګ وکړې زه یې دلته نه نه مورې چابیانې واخلئ خپل سامان پیک کړې او زه تاسو مونږ د کور وباسئ زه تاله بیل کور در کومه کمکله مونږ دلته کې ولې نه چوسې دی ځکه چې د وحیدې کور دلته ډیر نږدې دی او چې دلته دومره نږدې وي د خپلې مور سره نه میلاوېدل د پاري دپاره ښه نه دي صحیح خبره کوي انټي ډیوډ سموز دلته نشم اوسېدی او دې قتل دا هوښیاره ده ډیو وړوکې ګاډی ته واخله زمونږ د پاره غټ ګاډی پوره دی مورې خو غلی کېنه ته پاری چې کله ستا واده وشو نو داسې حالاتو چې مونږ ستا د پاره هیڅ ونه کړل داسې څه نشته انټي خو دا لږ څه کالی مې ستا دپاره اخیستي وو انټي ما ته دې هیڅ عجت نشته اوس ته زما د لور په شانې او مور ته څوک انکار نه کوي
دا واخلا او دا لگی سپیسی دی دام کی دا انٹی پلیز دام مکو انٹی منگتا ردی اجت نشتا پاری اس تا واد شوی او دا واد شوی خزو دیر ضرورتو نوی خپل اکاونٹ کلاو کا او دا پاگی کی جمع کا اوکی او فضول خرچی مکوا او زما باور دے چی زما پا خبر عملو کے تا سخپل پیکنگو کے او تیار شے او پلار سر با ملاو شے او ہاں شابا واخ لئی ته چرته وی ټول اورس بابا بابا آئی ایم ریلی سوری پلیز مونگا معاف کا معاف ہم کا پلیز نو پسما لار شا خپل لا پروايا نه ختم کا او سیریس شا وسته یوازې نه وستا خزا هم دا ستا دا یو لا پرواهی پا وجه سمر تباهی وشوا پاری بچیا همیش خوشا لگو سی دیکا مقل تالا دیر خفگان در کرده د دې اړخ نه زستانه بخانه غواړم ستا پلار عرفان هغه بالکل زما در اور په شانتی وو پورا دیر شکال مرګرتیا و زما ورسره هر څه ختم شو هر څه ختم شو خدای دې اباده ساته پاری خدای بستا سو خیال ساتی رازی ٹک دا پاری تا فکر مکوا د مامی وزه خیال ساتم اغه خو به مدام داوی چې ته داغه د زوی چرته زمون کور تراشه اول تاسو سیټل خوشی بیا به درشم اوکے اوکے خیال ساتا دا پاری شور
مخ زمستر گو کیو راغلم هلو هلو تخي او بالکل خیم سترگی پٹی کا سترگی ولی پٹی کا کنا ولی سر تویم کرا پما دی باور نشتا اوہو سو سرپرائز دے پاری اس پا خبر شی کنا صبر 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 سخکاری رات نہ گنا او او ام دا ہو پوائنٹ تے اوہو اوہو Oh. Oh, that is great. Da ho arsa badal kal. Danna varsh ho gura kana. Really? Aao. Good yaar. Oh my god. Sangah kari. Har sadi change kal kana. Aao. Very nice. Zim presum. Wasti ra chai mela shi no khwan bogi. Che tayar da. Sa gane tama. To khus jadugar hai yaar jadu dikade. خا د جوبلم بیر وز دی سنگوا وای خو خیال گوا نوی خلق دی پ کلارا کلارا پتہ لگی اوس بس خد زڑنا کار کوا اسی پ وڑو وڑو خبر د خلکو نہ مخفکی گ جوب م پریک دا نہ پریک دم د پری خودو خبر اسو کئی ٹینا انٹی م دا شکایت کئی اگے وی دی پیوزے نشی ساری دے سٹ ٹینا انٹی چدا کنا ہا خو بس اسی خامخا خو خیر اس تو پرختیا ذمہ وارے سر کار کوا داس خوب نه د کرچ پنه سه خبره بغواړي د مور پلار نه پیسې او خبرې سه نن سه نور اغلی وا اغه کنه په هسپتال کې جاب شروع کو ما ته وی چې تم اپلای وکالتا کو ما ته مل ته جاب ملو شنو سونه خبر به وی کنه ریلی دا خو ډیره خبره ده ته به بیزی شي او بورکې گی ومنه ها ورا ما فیصله وکړلا زه به چایلډ سپیشلیست جوړېږم واړه واړه ماشومانان زه په تکلیف کې نشم لیدلې پاری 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 چرته یار آ دلتا یم په کمره کې زما سره یو خبر ده ته سوچم چې کولې چې سبای سوچم مې زه پلیکړې وکنه ته یورپ ویزه ولګې دا سو یس دا څه وسو خبر او څه خوې ملک سوچو ته مونږ به یار مونږ به پله سوره زوکی دا ملک به پریګ دو ما ټیکټو نه وکړل پر اتلون کې لس پنځره سوره زوکی با مونږ به یو په یوه نوې دنیا کې په یو نوې ځای کې په یورپ کې به یو یاهو خوزه خو مو اسنا بس هر څه پریک دا او تیارې کوا خبر واورا ګورا زمونږ ژوند به بدل شي آلتا نوې ژوند به شروع کو کنه یار هلته مونږ ته څوک د خبرو کول ولا نه کنه زلوس کوم هلته مونږ خکار کوو سټل بشو ژوند به انجوای کو د ټینا انټی او د انکل به سکیږي هغه پریک دا کنه یار ته باور وکا دومره پیسې به ویلتا هغه هر وخت راغوتې شو سوه شو
خوز زما کور والا زما مور دا زما ملک تے کامون پاری ہاغوی تے یہ رکڑی تے یہ ولی آدھئی سوکو زمونگ دو بیڈرومز دی یو زمونگ دے او یو دا وڑو ستاسو دا پارا صرف بیسمنٹو دا هم خدا اس خبرم ندا بلکہ مونگا تاسو نا بخانا غوارو چی دلتا گرالو او تاسو متنگ کرائی سوری اوہو وس پریک دے دا بخانے مخانے غوختل یار ہر سا یر کے وسا دا اخرا ستاسو انٹی چی کمدا کنا آگا دیر پاس پا دے دے کی خدای خبر سمر وقت بتیرو سمر وقت بتا دیسر تیرو کزا ہر سنگوی جو بول اٹھاؤں پس طریقی با جو بگورم سنا سخو بگم او تو د کوکو انٹی سره د کور پکار کی مرسته کوا چی آغا داسی نگنی چی دلده کی سو گوسی گیا مطلب احسان دیکن دا آغوی پمون زبا ابورشن نکاو ما غوری دلتا پاری خو آغا کوکو انٹی وی چې دلته کې ماشوم پیدا کیږي ډېری پیسې لګي سبا کو کله نه چې زمنګ واده شوی دی ما ستانه سره ډیمانډز نه دی کړي څنګه چې د غختل اغه شان دی وساتلم چرته چې راوستم الترالم چې سدي راته ویلې دی ما منلې دی تر نن پورې ما تا نه حص نه دی غختي خدا زما ډیمانډ دی زما د ماشوم پکار دی ما ته لدی ماشوم ضرورت شتا پاری مونږه با دومره خرچه څنګه وچتو کو ته دا غنې کنه چې مونږ دا ماشوم نشو فوټ کولې نو زه بخپل ټول سامان راغون کوم پاکستان ته بلاړشم